السلام علیکم ورحمت الله. امید دربه کوم چې تاسو ټول به صحتمند یې او تاسو د صحت دپاره به د الله تعالی نه دعا غواړم. د الله تعالی ټول نومونه ښکلي او مزیدار دي، خو د الله تعالی په هر یو نوم کې بیا ځان له یو حکمت او برکت دی. او چې کله یو انسان د الله تعالی د نوم ذکر کوي او د الله تعالی نوم یادوي، نو الله تعالی به هم یادوي. نن چې کومه وظیفه موږ ستاسو مخکې وړاندې کوو، دا یو ډیره مضبوطه او منل شوې وظیفه ده، بلکې زما د وړاندې ډیرو خلکو کړې ده او الله تعالی د هغې هغه کارونه ترسره کړي دي. زه په خپله هم دا وظیفه کوم او تر اوسه پورې کوم، ما پرېښې نه ده او الله تعالی پې زما ډیر کارونه ترسره کړي دي. که ستاسو په کور کې، په کاروبار کې هر څه مسله وي او هر څومره ګرانه وي، نو د دې وظیفې سره به انشاءالله تعالی الله پاک ستاسو ټول مشکلات او تکلیفونه حل کړي او ډیر اسانه وظیفه ده. نو راځئ چې لاړ شو د وظیفې طرف ته او د وظیفې دا ترتیب تاسو سره شیر کو. او که تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او د غنټې دا بټن هم در سره ووهئ چې داسې مزیدارې خصوصي ویډیوګانې تاسو ته ملاویږي او تاسو ته فایده اوچتوي. د الله تعالی په نومونو کې یو نوم دی چې الله اکبر هغې ته وایي چې الله ډیر لوی دی. نن به موږ د الله اکبر یو وظیفه تاسو ته وړاندې کوو چې تاسو یې هم وکئ او الله تعالی ستاسو تکلیفونه او پریشانیانې د دې نوم او د دې وظیفې سره ختم کړي. نو وظیفه داسې ده چې الله اکبر ختم به تاسو شروع کوئ انشاءالله، او دا ختم به وي د 41 ورځو، یعنی په لومړۍ ورځ به تاسو 1000 پیرې وایې او بیا په دویمه ورځ 2000 پیرې او ورپسې بیا په دریمه ورځ 3000 پیرې. همدغه شان ترتیب کې به تاسو د الله اکبر دا ختم کوئ تر 41 ورځو پورې، 140 ورځو پورې. یعنی په لومړۍ ورځ هم 1000 پیرې ویل، بیا په دویمه ورځ 2000 پیرې ویل، بیا په دریمه ورځ 3000 پیرې ویل. دغه شانته چې یو ورځ سیوا کیږي، نو دغه شانته به ستاسو د الله اکبر دا وردم سیوا کیږي. او چې کله هم وظیفه شروع کوئ، نو مخکې به 3 پیرې درود شریف تاسو ووایئ او وظیفه به چالو کړئ. او چې کله تاسو د 140 ورځو پورې وظیفه وکړه، نو بیا به اخیری کې 3 پیرې بیا درود شریف ووایئ. او دا هم مهمه نه ده چې تاسو یو کس باندې دا وظیفه کوئ، چې په کور کې څومره کسانی، 10 کسانی، 8 کسانی، 5 کسانی، 2 کسانی، ټول په شریکه تاسو دا وظیفه کولی شئ. تاسو کور کې چې څومره کسانی، په هر کس باندې تاسو د الله اکبر دا ختم تقسیمولی شئ. دا په 41 ورځو کې تقریبا 8,1,000 پیرې الله اکبر پوره کیږي. چې تاسو کله پوره د 140 ورځو پورې دا ورد الله اکبر وکئ، نو دا شو 8,1,000 الله اکبر به پوره شي. د هغې نه بعد به تاسو د خپل وس مطابق صدقه ورکئ، چې څونه ستاسو وسي هغه به چاله خیراتي ورکئ، 10 روپۍ، 20 روپۍ، هر څومره چې وي. او د هغې نه بعد به بیا تاسو په کور کې دعا وغواړئ چې کم تکلیفي، کومه پریشانی تاسو ته تر مخې د هغې دپاره به دعا وغواړئ انشاءالله تعالی، چې تر څو دا ختمیږي، نو ستاسو څه ناڅه تکلیفونه او پریشانۍ به دې سره ختم شوي وي. او ما در سره هم په دغه دعاګانو کې یاد وساتئ. او یو ځل بیا که تاسو زما دا چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو زما دا چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې دا بټن هم در سره ووهئ چې دا شانتي ښکلې او معلوماتي ویډیو تاسو ته ملاویږي او تاسو ته الله فایده در رسوي.